ټیم نجیب الله شینواری سپیکس نه ډېر سلامونه مې ومنئ. د افغانستان او هندوستان ترمنځ دویمه لوبه لږ وروسته زموږ د امریکا په ټیم باندې سبا 5:30 بجې د لاس انجلس په ټیم شروع کیږي، خو د پاکستان د ماسخوتن نن 10 بجې شروع کیږي، تقریبا د سوای چې 10 ساعته وروسته. نو اول راځو د پاکستان دویمه T20 د پاړه سره خبرې کوم، خپل د خوخي ولس بار سره شریک کوم. یس ډیره مو د باز ما د پښتونخوا پښتنوا سم قربان سم په ما ګران یستئ، خو لږ مصروفیاتو د وجې مختلفې دوه ویډیوګانې مې کولې نه شوې، خو اوس مې درته کمباین کړه دواړه. صحیح ده، لر او بر څه شی چې نړۍ هر ګوټ کې افغان پښتون یو دی او زموږ د زړه سر دی. ښه راځو میچ ته. ګوره تېره میچ کې چې کومې غلطیانې هغه تاسې ټولو وکتې، فیلډینګ، بالینګ، بیټینګ، هر څه کې مشکل په دې پچ باندې د نیوزیلینډ دا چې کوم ګراوند و دا اصل کې دی ته ډراپ ان پچ تیار پیچ هغه راوړي دی رګبي ګراوند کې کېدی په هغې باندې لوبه کېده. دې باندې 2 ځل مخکې 200 چیس شوي. پاکستان کې دا ټارګېټ پاکستان مشکل دا دی چې په ون ډے کې 300 چې ور باندې وشي حالات یې خرابي، او په T20 کې چې ور باندې 200 وشي حالات یې خراب وي. نو دغه منټل بیریر چې دی دا به دوی ټچ کې زیات نه زیات په T20 کې 200 چیس کول شروع کړي، او همدغسې په ون ډے کې لکه دا ریسنټلی چې 300 چیس کول شروع کړي. سایم ایوب بریلیانټ. ګوره مخکې په د باندې مونږ خبرې کړې دي، پېښور زلمي سره هغه یو داسې شاټ هم دغه شاټ وایي یاره دا بعضې سړي سره چې داسې اډیشن غوندې شاټ یې ډېر خوند کوي. ښه چې کله وهي شاټ بیا داسې لاندې ګوري سره مړه هغه سم باغونه یې ورته وښوده. نو ټیلنټډ کس دی، بهترین پلیر دی زما په نظر باندې. صرف دا نه چې دا شاټ ور سره دی، ما د ایکسټرا کور باندې هغه شپږیزه هغه وکته، سټریټ ډرایو مې وکوتی. پلیر دی، خو یو شی باید ذهن کې وساتي چې په کومه ورځ باندې ستا ورځې لکه دغسې، نو کوشش وکړه چې په بې ځایه رن اوټ او دې شینو نه ځان وساتې، ځکه سایم ایوب اوټ کېدل چې پاکستان دپاره یو بیگ بلو وه. خو پاکستان ته اوپننګ کې دغسې کس پکار و چې او هر یو ټیم ته چې تا ته په 10-12 بالونو باندې 15-15 رنزې کویک درکړي. دې ته هغه نن سبا کرکټ ډېر تیز شو، 250-300 سټرایک ریټ. ورسره زموږ فیورټ محمد رضوان بریلیانټ. د سره چې محمد رضوان راشي نو اوس په هغه باندې پریشر راکم شو، ځکه دا اټیکینګ لوبه کوي. محمد رضوان یو څو بالونه اخیستی شي او بیا اټیک کولی شي، او تاسو ته معلومات دی رضوان خو چې هغه داسې بال پورته کړي هغه ټیرس بال غوندې لیګ سټمپ ته ورولي، نو دا ډېر کیف کوي. ون ډاون زما په نظر باندې باید دغه فخر زمانی بابر اعظم د نمبر 4 کې، ځکه پاکستان باید دغه ټاپ 3 داسې پوزیشنونه چې دا زیات نه زیات دا شپږ اوره اته اوره دغسې دا پاور پلی د شپږ اورو پاور پلی ورسره دا 2-3 اوره نور دا داسې یوټیلایز کړي چې پاکستان 90-100 ته سکور رسولی. دغسې باید دغه سره لاړ شي. بیا که چېرته حالات خراب وي نو نمبر 4 تا سره همیشه بابر اعظم دی چې کیری آن کړي. د بابر اعظم سټرایک ریټ ډزنټ میر دا شي نه راځي په کرکټ کې، خو یو پلیر ته داسې پکار چې هغه وکټ هولډ کړي. ښه نمبر 5 پوزیشن چې دی دا بیا کی پوزیشن سي. دلته اوس زما په نظر باندې باید محمد حارث وای، خو چې اوس محمد حارث نشته دی نو دوی دغه ورکیا چې دا پهلوان زما زه دومره امپرس دی نه یم. یس پهلوان په د پاکستان PSL هغه فلیټ وکټې باندې ډېر ښه لوبه کوي، هغې موقع نه استفاده وکړي، نمبر 4 راوځي. مګر نیوزیلینډ یا ویسټ انډیز یا دا مختلف پچز دي، هلته تا ته مختلف بیټینګ سټایل خلک پکار دي. نو چې هغه نه نمبر 4 اوس هم دوی سره سکواډ کې نور داسې کسان شته دی چې لکه حسیب الله خان ورسره دی، زما په نظر باندې هغه ورسره هغه بیټسمین دی ټرای کړي، بل بیټینګ دغه ټرای کړي، خو دوی خامخا دته لږ موقع ورکوي چې وګوري. دوی دا فکر کوي چې دا امپیکټ پلیر دی. امپیکټ پلیر دا په فرنچایز سره چې لوبیږي دی په نمبر 4 پوزیشن باندې بیټینګ کوي. نو تاسو نمبر 4 باندې یا بابر اعظم یا دغه، نو که ته دنه غواړې چې امپیکټ پلیر جوړ کې نو دا باید مخکې واچو، چې دا مخکې واچوي فخر زمان ستا ټول لاین اپ ورسره خرابېږي. نو پاکستان ته په PSL کې دې ځل ته یو خو یو فینیشر خسی پکار دی، لکه هغه آصف علي خو هغه کامیاب نشو، یو فینیشر هم پکار دی او یو ستاسې ډېر بهترین سپینر تاسې ته پکار دی. دغه 2 شیونه باید د پاکستان په PSL کې هنټي. خو اوس کوم ټیم دی دی کې زما په نظر باندې دا حسیب الله خان چې دا به نمبر 5 خی، نمبر 6 دی چاچاو لوبی، نمبر 7 عامر جمال، نمبر 8 شاهین افریدی، نمبر 9
حسام امیر نه زه هیڅ امپرس نه یم یا د هایټ شته دی نه ورسره سپین دغه شته دی یاسې به یو میچ کې راشي او دوه درې وکټې به والي خو کنسسټنسي ورکې نشته لکه څنګه چې یو بالر کې وي نو ښه به دا چې ابرار ته موقع ورکړي او دغه ابرار ولوبه بیا چین عباس افریدي زما امپرس سوم تی ډېر ښایسته سلو بال ورسره دی هایټ ورسره دی بالر ښه دی از بریلیانټ بس انشاءالله موقع دې ولا ورکړي یا که نیکسټ گیم کې وټاسې ډونټ وري کنسسټنسي هغه کې ټیلنټ شته نمبر 11 حارث رؤوف دا د پاکستان سکواډ شو نن گیم چې دی تیر گیم سٹارټ و نن گیم باید پاکستان وګټي زما په نظر باندې لیټس سی زما پریډکشن پاکستان دی اوس به ګورو چې څنګه چل کیږي ښه دا سو د پاکستان اوس راځو افغانستان ورسز هندوستان ګورئ ښه زموږ دا بعضې د کرکټ چمچې چې زه ورته وایم چمچې چې یو کې وروره زموږ ټیم هلته تللی دی میچ ګټلو دپاره مقابلې دپاره احمدشاه بابا تللی و هغه د تورو جنګ و دا د کرکټ دغه دی ته به خپل نوم هلته د افغانستان سټمپ لګئ دا نه چې لوبې ختمې شي ولا څنګه غېږې سره ورکوي وي ډونټ کیر دا غېږې سره IPL کې ورکوي بل ځای کې ډېرې به سره ورکوي به تاسې بیا ویډیوګانو ته ځان تیار ساتئ مګر اوس د افغانستان مهم دغه دی چې میچ ګټل دي او بیا په 15-13 اورو کې در باندې څوک گیم چیس کوي هغې دپاره پلانینګ پکار دی بیټینګ 150 سکور بد نه و چې څنګه حالات سره دغه لاړه ځکه هېچا هم پکې داسې دغه سکور ونه کړه بغیر د محمد نبي دا په افغانستان دپاره ښه دغه دی خو محمد نبي عمر ډېر زیات دی دا چې بل څوک سکور وکړي ښه به که نه نو بیا د محمد نبي به کیری آن کوي روان به خو راځو اوپننګ ته زما په نظر باندې ګوره که ته حضرت الله زازی زه خو صدیق اتل یادوم خو دا نه دغه کوي چې نه مه دغه نه لوبوئ بیا نو چې حضرت زازی تاسې راخلی سکواډ کې میښی دی هی از ناٹ د پلیر چې ته په سکواډ کې واچئ هغه داسې پلیر دی چې هغه باید خامخا بیا په ګراونډ کې واچئ که سکور کوي که نه کوي خلک به څوک داسې وهي چې هر څنګه وهي هی حضرت زازی که دې نه وروسته نه زده کوي نو بیا یې بس بار لړه کوي وای شوې او که زده کړې نو هیله ده چې آف سټمپ ته معمولي بس که دغه نه وي ورسره سټرانګ شاټ نه پنچ کوي دی خو لیګ ته خو ډېر مضبوط دی نو حضرت زازی باید اوپننګ کړي ورسره رحمان الله ګربز وان ډاون زما په نظر باندې دغه نجیب الله زادران چې دی دا تاسې د دې په ځای چې عظمت الله عمرزی چې وایي دا نجیب الله زادران انډیواله وان ډاون کوي تقریبا 98 T20s انټرنیشنل کړي 100 پوره کیږي هم دې دغه کې نو وروره دا تا تیش ته ساتلی دی خو یو شیم نشو نو یا باید د پوزیشن کې دغه وکړي یا هغه وفي الله ترخیل باندې کار وکړي نورو باندې نو نجیب الله زادران به ون ډاون شي نمبر 4 د ابراهیم زادران شي دې کې تاسو راته څو ګوره د افغانستان او پاکستان او د نور زموږ بعضې ټیمونو لپاره داسې دغه یي که نه خاص افغانستان لپاره چې کلاپس اني ټایم کیږي ګړز ټول به راخطا شي پاتیا نوي به اوټ شي نو هغې د وجې دغه چې دی د ابراهیم زادران دا د نمبر 4 چې دا وکټ هم کیري ایساره کي لګ گیم هم کیري کې خیر دی که په 10 بالونو باندې 15 شنځې کوي بل څوک باید ورسره چې هغه کور کړي نو چې دریم نجیب الله زادرانی څلورم ابراهیم زادران نمبر 5 چې عظمت الله عمرزی شي دا اوس تا سره که یو کس منځ کې ابراهیم ولیار دی ورسره مخکې وروسته دواړو طرف ته به داسې پلیران چې هغه 150 پلس سټرایک ریټ سره به لوبه کوي نمبر 6 تا سره دغه سو محمد نبي دا تا سره شپږ ښه دغه سو نمبر 7 زما په نظر باندې ګوره دغه پیچونه چې دي دا د سپیننګ وکټس دي دا د هندوستان دلته تا ته دومره فاست بالران نه دي په کار لکه تیر گیم کې چې تا دومره ډېر لوبولو نمبر 7 قیس احمد هغه بیټینګ هم یو څه کولی شي از ګډ او فیلډینګ هم بهترین کوي نمبر 8 تا سره نور احمد نمبر 9 دغه نوین الحق یا فضل حق فاروقی نمبر 10 تا سره دغه شو مجیب سو and number 11 نو دا ته بیا تخکته پورته کولی شي ګلبدین نو ګلبدین زما په نظر مخکې راوله او دغه چې دی لکه دغه نه محمد نبي یا کیس نه وروسته او دا بل چې دی د اخري کس ته دغه لوبولی شي مثلا نوین الحق یا فضل حق فاروقي نو دې دوو کې یو بالر لوبوي دوه لوبوي ګلبدین ان عظمت الله عمرزی تا سره باید دوه دغسې الراونډران چېرته یو څه اوري مو باسي او د ضرورت وخت کې ته سکور مو کې دا تا سره درې دغه شو فاست بالران شو نور احمد مجیب محمد نبي
او کیس دا څلور تا سره سپینران شو نو په دې دغه سره لیټس سی ان شاء الله افغانستان دې ځل ته باید خصي ټف ټایم څه چې وګټو